د دې ولایت نوم به مو اکثره وخت د جګړې سره یادو. اوس دلته امن دی او سوله ده. ژوند مو داسې تریخ و چې بس هر سړی سهار خپل د کوره راوتی، ماښام یې دا امید د زه بېرته ژوندی کور ته. مانا دا پالیزونه خټکۍ اندوانه بادرنګ مانا دا شی کېږي او ټول په درختو کې. دا وطن افغانستان دا عزت دار افغاني کور سول کو د ټول یار بچی سلامونه سلامونه د سنرایز افغانستان لیدونکو، هیله د ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومن ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. لیدونکو راغلی یم داسې یو ولایت ته چې تل ترې د نامنۍ او د جګړې غږونه اورېدل کېدل. د دې ولایت نوم به مو اکثره وخت د جګړې سره یادول، خو اوس دلته امن دی او سوله ده، او په دې هیله چې دغه سوله دي تل پاتې وي. نو راغلیم هلمند ولایت کې، او هلمند ولایت کې بیا د لښکرګاه ښار دی. دلته په دې ښار کې به وګرځو، تاسو ته به پکې یوه خپرونه چمتو کړم د بیلابیلو ښاریانو سره. نو موږ راغلي وو دلته د دې خلکو سره به خبرې اترې ولرو، د هلمند په اړه به معلومات ترلاسه کړو. هلمند کې څه دي، څه پیدا کیږي، ژوند څنګه دی، دغه ټول معلومات راسره په دغې خپرونه کې وګورئ د لښکرګاه ښار کې، او دلته به وګرځو ملتیا مو. دوستانو د لښکرګاه ښار مرکزی برخه ده، دلته یو حاجي صاحب ناز دی مسواکونه خرڅوي. له دې سره به یو څو خبرې اترې ولرو. حاجي صاحب ستړی مه شي، جوړې په خیر ستړی مه شي، ځوانه ښه یې په خیر، صحت دې ښه دی. زه چېرته کښېنم؟ ته دغلته به کښېنم. څنګه یې حاجي صاحب؟ جوړې صحت دې ښه دی؟ کلاري ده په خیر یې؟ د کوم ځای یې؟ اصلي د فراه یم پروت اوس. دلته په لښکرګاه کې یم. څومره وخت کېږي دا خرڅوي؟ شل کال کېږي. همدلته هلمند کې؟ هلمند کې د شل کاله کېږي چې ژوند کې. کور دې همدلته دی؟ سمه ده. که دا راته ووایي حاجي صاحب چې څنګه دی ژوند په هلمند کې په دې ورځو کې؟ اوس خو شکر دی چې اسلامي امارات راغلی دی، ډېره کراري ده، خلکو مال و سر و ناموس ټوله خلاص و. داسې وخت و چې دا امریکایان دلته وه، څو خپل د کوره نه شو راتلی، په پیسې نه شوې راایستلی. وایي چې د کوره نه شوې وتی چې پنځه افغانۍ به دې په پجیب کې وي، هغه بیا درڅخه واخیستلې. دغه دی ژوند مو ډېر تریخ و. ژوند مو داسې تریخ و چې بس هر سړی سهار خپل د کوره راوتی، ماښام یې دا امید ده زه بېرته ژوندی کور ته ځم. بس داسې حالات. ډېره جګړه تېره شوه. ډېره جګړه تېره شوه، بېخي ډېره جګړه تېره شوه. سمه ده. بس خدای دې دا جګړې نور له دې هېواد لرې ساتي. دا مسواکونه د همدې وطن دي که څنګه؟ یا مسواکونه زه د سیابنده راوړم، د غوره څخه. د سیابنده؟ هو، د غوره څخه راوړم. دلته بیا خرڅوم، پر دغه ځای باندې ناشم. دلته یو دغه پیدا کوم وروځي ماښام دا عیال بوله پیدا کېږي، ګای دوه سوه، ګای سل، ګای یو نیم سل پیدا شي، بیا ماښام وادي دغه نیکي دغه کلي کې پیل کړي. سمه ده. دا ټول د غور راځي، د غور ولایت څخه. د غور ولایت دا بیا څو ډوله دي؟ دا نو دا دوه رقمه دي، یو رقم خواږه دي، یو رقم تریخ دي.
خواجه او ترخه به زیاتره خلک کوم خوشاله خواجه او ترخه بیا دونه پار کوي چې دا ترخه چې دي دا بیا د میډیا د مرزي دا واده او دا خواجه چې دي دا بیا دغه پاکي غاښونه پاکي دونه پار کوي بیا سره قیمتونه اسو قیمتونه نو په سل افغاني هم دي په 50 هم دي په سلوي جام په شل هم دي قیمتونه یو خمس واک راوخه ما ته قیمتي می د سیخ خمس واکی کنه شمس واک دا مطبخونه سل افغاني دا سل افغاني دي دوستان د دې ګټه وسه ده د دې ګټه نو یو لسی ها د دې ګټه یو لسی د دې ګټه دا چې د میډیا مریضي ولري چې د میډیا مریضي ولري او به چې د مریضي پر مخ باندې ورکوي دا د میډیا د مریضي دوا د میډیا د مرز لپاره خه دوا ده او دا شته او غاښونه پاکي او غاښونه پاکي هغه پایلې خو نو نور مشور او چې یو مونږ یو کوو وشته یو ابداس یو کوو وشته هغه ګټه هغه او د ډاکټرې په حساب او یا ګټه نورې لري سمه دا جی صاحب مننه بس په دې هیله چې کار دې وچلیږي او کدا راته وي هلمند کې کومې سیمې ډېر د چکر دي د میلو دي خلک چکر ته ورځي دلته خو نو د میلو ځایونه اوس دا پارکونه چې جوړ شوي دي یو دا د رود پارک دی دلته چې د ولایت واخواته دی یو دا دغه د عینومېنه ده دغه ته ورځي د میلو دپاره یو چې پورې بجې تر دا بل غټ پارک دی هلته دغه ځایو خلک دي میلو تا مننه چې سه پور ودان چې مونږ ته د وخت راک وخت دی نه نیسو دلته راشه چې تصویر دی شراس جوړ فایت شکر دی خیر خیریت دی فضل د خدای ژوند څنګه دی ژوند به خیر سي الایدا ژوند دی به خیر سي ازادي ده د سي شکر دی به خیر شپن کې و ازادي جوړت ولا جنگونه جګړې دا ورکه سورې شکر چې جو و و دا نه جګړې ورکه دی امدا ډېر و و به خي الای د خپل رضا دي د کمی خواته ځي کمی خواته نه ځي و بل څه مصرفیات څه دند بس الان مرچی بزګر کار یي بزګری کوو بزګری کوو جواري وکره کالک وکره غنم وکره بس دا غيو کومې ول سوالې کې دا دغه د مساکلا ولسوالۍ کې مساکلا ولسوالۍ کې خپل بزګری کوي وا وا او د حاصلاتو په اړه راته وایې په هلمند کې کوم ډول حاصلات ډیر کیږي لکه میوه او په دې نورو خوراکي توکو کې خوراکي توکو کې کلغ معنی دا پالیزونه خټکی اندوانه بادرنګ معنی دا شی کیږي او ټول په درختو کې معنی کله سیب انار او امرت وو دا غونې دا شان داسې سیبم کېدلای شي کېدای شي او انار ډیر ښه انار کوي او ډیر ښه سیب کوي او انګور ډیر ښه انګور کوي انګور ډیر ښه وو وو غنم هم دلته لکه چې وو ډیر ښه غنم کوي چې مصرف پر سره وي ډیر ښه غنم کوي میلی او لوبي کوي کنه وو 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 کومې لوبي کوي دا چې لوبي خوننده د شي مست د شي لوبي نه معلومیږي معنی وځو دا پارکوت ورځو او دا د شاه دا دغه د ولایت د شاه پارک دی دلته ورځو ایو عینو مینو ته ورځو او دغه چې ګرځو شاو خوا بس د سی لوبي مجد کوم نه ماسی سیلونه کوم سیلونه کوي خلک کوم لوبي کوي بل د سی د زنګو ویدیو دا شری و نور د سی لوبي ته مجد یو راغی او د چکر زینه د چکر زینه نو درو د رو دی معنا دا پارک دی ا پارک دی بس د سی فرق پته ګرش ته څنګه زی و و و ګرش ته د چکر زینه و و غیر بازی دی و دا سی یک بازی و و و و سما د مننه تا ته خو غواړم مشوروره جوړي شي په خیره کلاري د صحت مخده خیر خیرات څنګه ماننه څنګه ولاړ وی دلته خواګه دی اخیستل که خرڅوي یا خرڅوي چی شي خرڅوي دا دا شان خرڅوي دا چی شي دی دا کړی دا دا کړی دا وا وا د دې قیمت څو دی قیمت لاس افغانه لاس افغانه دا چیرته جوړی دا لاس د کور مکتب ته جوړی دا او دا نور سي دی نو سندل دی دا راته الوا دا کوم سندل دی دا شیرپیرا دا وا وا سندل شیرپیرا دا شیرپیرا دا هلمند کی جوړی دی وا وا دا بکور کی جوړی دی امر دل دبر تر اوری دا دام په هلمند کی جوړی دی وا
او دا هراتی حلوا هو دا به هرات مترودا هرات څخه راځي بالکل دا مون هرات کې لیدلی وو او هغه میراته حلوا دا سندل دی هرات سره و هراته سندل سم دا قیمتونه سعودي د دې دا سر په شلا هو هغه سر په شدا سر کې څه وشت څنګه د کاروبار ژوند خدیری و و څو کلنې یار اتل اسکال یم اتل اسکال مکتب دی ویلې مکتب سلورم سیم مایلې سلورم سلف پوری دی ویلې والی نور دی نه دی ویلې یار نور نه دی ویلې والی لاته سو نه دا یو کارونه دی کارو اخته خو بس بل څه نه سم نه دی اصلا د کومې ولا سوالې په هلمند د مرجع مرجع ولا سوالې وسی جدل تلشکرگاه شو مرجع کیسه پیدا کیږي چې ور شو بل شنه پیدا سکی راغه غنم پیدا کیږي غنم پیدا کیږي ډیر و غنم دی بل شنه ته غنم دی کنا و و شغه بیا چیر ته صادریږي کنا یوازې لشکرگاه شهر تر رس و بر در لشکرگاه شهر تر نور ولایتونو ته خو نس یار بس خو دا کا غنم نه سم ده مننه خو وخت څنګه جوړې په خیرې د کومزي تراشه دی خو ودرې د هلمند دی هلمند کې د کومزي دم دی شارې سو کلنې یو لس کلنې مکتب ته ځي سوم سن کې اتم سن کې ماشاءالله سوم نمرې دریم نمرې ماشاءالله دا دې به تکړې چې شه دې زده دي چې مونږ ته ډالې کې ته ووایا کومه ترانه څه شی کوم شعر د وطن په اړه ووایه مهرباني په یاد دې زده دي که نه خو مهرباني ووایه که نه څنګه ته جوړ شي په خیر ته سوم صنف کې اتم صنف کې سوم نمره دې خو راشه چې تصویر دې شایسته راشي سوم نمره وم نمره دا ته ماشاءالله تکړې تا ته سز دې مهرباني ووایه بسم الله الرحمن الرحیم ملي سرور دا وطن افغانستان دا عزت دار افغان کور رسول کو د ټول هر بچي کرمان دای وای وتر دلی د کلمر بشنه نن دا کوم درافر وای الله اکبر وای الله اکبر مانا نا کور ودان ژوند دی وسی دوستانو ملتیا موکړې د لشکرګاه شهر دی دلته به د نور هوادوالو سره هم خبرې اترې جی صاحب جوړ شي په خیر خی صحت مو شه دې خی کور ودان مننه ژوند دی اوسې څنګه چل دې جوړ خوې وخت سات ژوند ختیری کور ودان د کوم زیا جی صاحب اصلي د کاریز مو ته کاریز د کومې ول سوالې دغه کاریز بازار هر مربوط ها د لشکرګاه شهر پاپړ خرڅې دلته او د پاپړ خرڅې په خوي او خرڅوي په خوونه جوړوي خو نه نه دا جوړیږي چیرته دا دا سکندر له خوارزمی نه ګوره کمزای کی کابل سکندر له خوارزمی څنګه دې بازار لري کنه دلته شاده شکر دې بس یو دنه روزانه کوي کیلوې خرڅوي څنګه بس دا لسی سنیوالې دا شې پرې پروسی پرې سبه د لسی سو دانی ورکوي دا لسی خو تلې نیم سیر نیم سیر ورکوي تاسو نیم سیر نیم کیلو ته وایاست ډیر ښه څنګه دې ژوند په هلمند په لشکرګاه شهر بس شو دې شکر دې الحمدلله زهره در روانه ده څومره وخت کې چې دلته دا کار یار دا ته خو کې تقریبا په خامو د تربار کار کوي ښه دا تربار تربار اوس بازارونه کمزوري دي اوس پاپړ تر راواو اوس موږ وایې شم اوس پاپړ تر راواو ته په خوا ژوند خو وسخه شوې ده نه بشي ده بس روح سره دې دغه بشي ده
پخوا جګړه ډیره وه؟ جګړه ډیره وه، ډیر کار خراب و، دلته خپل کاروبار نه کېده. ژوند تریخ و؟ ژوند تریخ و. اوس دای بس سهار راوځو ماښام خپل کور ته ځو، بېغم یو. چې امن وي بس هر څه کېږي که نه؟ بس خدای دې امن تلپاتې وي. تلپاتې وي، خدای پاتې وي. کور ودان چې موږ ته دې وخت راکړي. موږ سره چای و. ژوندی اوسئ، مننه. ښه وخت. دوستانو، دلته بیا د لشکرګاه په دې ښار کې بېلابېلې تازه میوې خرڅېږي. او دلته یو حاجي صاحب ناست دی، ستړی مه شه حاجي صاحب، شی په خیر جوړې، صحت مو ښه دی؟ په خیر. حاجي صاحب د کوم ځای یې؟ د هلمند یم. د هلمند یې؟ هلمند کې د کوم ځای؟ هلمند کې د موسی کلا یم. د موسی کلا. موسی کلا کې څه شی ډېر پیدا کېږي؟ بس نو دغه ترکاري د بستربار دی، هلته هم بس دغه هندوانه د خټکۍ دی. هندوانه د خټکۍ؟ غنم دي، هو جوارې دي. اوس هر څه ختم دي. هو. دا میوې د کوم ځای نه راغلي؟ انار. دا مو دغه ناسراج د مجکو دی. د کوم ځای نه؟ ناسراج. ناسراج؟ هو. دا چیرته دی؟ دا هم دغه دغه شګه وسطه ته کېږي، بارم بګریش به دا خطه کېږي. انار د هلمند دي که د کندهار؟ یا د هلمند دي. د هلمند دي. هلمند کومو ولسوالیو کې انار کېږي؟ په نوزاد کې. نوزاد کې؟ ښه انار دي. قیمتونه یې څو دي؟ بس نو د 200 غنو څخه نیولې تر 250، یو سل اتیا او یو نیم سل افغانۍ. او کیلې خو له بهر راځي؟ هو، هغه پاکستاني دي. سمه ده حاجي صاحب، مننه. کور ودان چې چای بای بده پیدا کور ودان ژوندی اوسې. دوستانو، لشکرګاه ښار دی. دلته بیا تازه میوې خرڅېږي، لکه د انګور هم حسیني انګور راته ښکاري. حسیني انګور خاص نوم لري. او دا تور انګور چې دي، زه چې څومره خبر یم، دا په هرات کې دي داسې انګور. ستړی مه شي، جوړې، صحت مو ښه دی، په خیر یې. دا انګور چیرته کېږي؟ دا د هرات. د هرات دي که نه؟ ګوره بیا ونه وایي دوستانو چې نه پوهېږي. څو دي کیلو دا انګور؟ کیلو سل روپۍ. کیلو سل روپۍ. او دا انګور بیا د کوم ځای دي؟ دا حسیني؟ دا د هرات. دا هم هرات نه راځي؟ هرات کې وایي ډېر انګور کېږي او بېلابېل ډولونه یې. وایي انشاءالله دا انګور چې کوم راغلي دا ټول د هرات دي. ټول د هرات دي. فعلاً ځکه د کندهار خلاص شوي که نه؟ کندهار خلاص شوي، هلمند خلاص شوي، ټول خلاص شوي، بس یو هرات دا ټول انګور د هرات دي. او دا کشمشي انګور دي؟ دا د هرات دي. دلته تاسو څلور ډول انګور فعلاً ایښي که نه؟ څلور ډوله، پنځه ډوله. پنځه ډوله دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ ډوله انګور. قیمتي انګور پکې کوم یو دي؟ قیمتي دا سره لال او سپین لال دي. ښه، دا هم قیمتي دي. دا څه نومېږي؟ سره لال. سره لال. دا سره لال دي دا انګور. او په څو دي؟ یو سلو شل. دا په یو سلو شل دي. او دا تور لال چې دي، دا په سل دي. سمه ده، مننه. کور ودان، ژوندی اوسي. څه خبره، څه ویل لري؟ ښه وخت درته غواړم. دوستانو، د لشکرګاه ښارو یو لنډ راپور مو تاسو ته پکې چمتو کړی و. هیله ده د پام وړ مو ګرځېدلی وي. او دا نو زموږ لومړی ځل و چې دلته هلمند ولایت ته او بیا لشکرګاه ښار ته راځو. تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شه، د خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کیکاږئ. له ښکلې ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.